السلام علیکم ملګرو سټیم مخ په بندل باندې الله نو موغه به و سم چلیږي و سم شته دغه خلاف ما دوه ویډیوګانې جوړې کړې وي او خې تیز روانه ولې صحیح شو خدا سي خلاف زما کسانو درل داسې خلاف چې هغه ویل چې دا بندل د الله نو نه دی نو په دې وجه هغه بندل ریموو نشو داسې چوټا یوزران ډیر زیاتل د چا چې کم فالوور دي په پښتو کې درته سم ویل دا کسان ما سره ودل چې اسټ بای بالکل مون تاسو سره یو تاسو په یوټیوب باندې کوم ویډیو اپلوډ کړی دا بالکل مونږه فالو کو او وکشان بکو ما درته قسم خوړل چې دا ویډیو با او دا بندل به ریموو کیږي قسم مې درته په خوړل خدا سي کسان زما خلاف ودرل زما خلاف اواز اوچت کو چې اسټ بای یو ویډیو جوړ کړی دا چې په بندل د الله نوم دی او دا وی د الله نوم نه دی صحیح شولا هغه نه هیپ هاپ بندل او نه د سیزن 1 بندل او نه د سیزن 3 بندل تاسو باید په دې باندې ویډیو جوړ کړئ چې بالکل دا د الله نوم دی لله لیکلی ول د هغې خلاف زما کسان ودرېدل نو بنډل بالکل ریموو نه شو نو اوس د هغه کسانو ته ما په هغه ټایم باندې ویلي ګوره که د دې بنډل خلاف تاسو اواز اوچت نه کوو په سب راروان اپډیټ کې به تاسو ته داسې یو څیز راولي چې ته به مهران یې او زه به مهران یم دا مې خاص کر روفي به یې ته ویلي وو د وی بیچ پلیئر دی ما ورته ګلوال یاد کړی چې په ګلوال باندې لیکلي سورت النور که لږ قرآن کریم دې ویلی که نه نو سورت النور وګوره همدک کشان درته لیکلي دي په ګلوال باندې نو د خلاف به څوک اواز اوچتوي یو زه لګیا یم ما سره یو تلها به یو چې هغه هم د وی بیچ پلیئر دی تلها به یې الله دې راته خوشحاله اباد لره زما رورې قسم مې دې په خدای چې نر بچی والله چې پلار او مور دې غیرتیان دي ځکه چې تا دا بنډل خلاف ویډیو جوړه کړې وه تا ته وی بیچ هم لګېدلی دی ته نه په خپل وی بیچ رېدلې نه په ګیم رېدلې او نه په خپل ټیک ټاک اکاونټ یې رېدلې تا د بنډل خلاف ویډیو جوړه کړه او زر زره پکې فل ولاړو ما سپورټ کولې زما رورې خو داسې کسان بیا راپاسېدل لکه د روفي بای غوندې د غازي کې هم غوندې پنجابیان دي خیر روفي بای خو پښتون دی چې دا هم راپاسېد وی دا بنډل د الله نوم نه دی نو اوس په دې کې به زه څه شی وم چې ده ته وی بیچ لګېدلی دی دا کس راپاسې وایي چې دا د الله نوم نه دی نو زه به په دې کې اوس څه شی وم هغوی فری فایر والا به زما نو خبرې ته ګوري او که د روفي بای خبرې ته ګوري ځکه دا خو د فری فایر کمیونټي کې د ده روره غټه رتبه ده وی بیچ ورته لګېدلی دی اوس په دې اپډیټ کې تا ته راوستې دی ګلوال د ګلوال د پاسه لیکلي سورت النور دا به اوس څوک ریموو کوي اوس به دې زه وګورم چې ته ویډیو جوړه کې غازی ګیمینګ ته په هغه ټایم داسې ټرېدلې چې پښتانه داسې او داسې اوس به دې زه وګورم چې تا ګلوال پہ لره کې او که نه لرې کې دا پیسې خو د هر یو کس خوښېږي خو ستاسو پسه مې مار نه وړې صحیح شوله په سویډن کې بل ورځ قرآن شریف وسېزو دنیا راپاسېدله هر یو کس راپاسېد هغې خلاف احتجاج وکړو داسې ونه کړه چې ویډیو ورته مخې ته ورشي ویډیو ډیلیټ کړي چا هم داسې نه دي کړي ډېر خلک ماته پکې لګیا دي ګیم ډیلیټ کړه په ګیم ډیلیټولو کار نه کې د خلاف به اواز اوچتې ته خپل ګیم کوه خالی به د دې خلاف اواز اوچتې داسې خو خلکو کوی شول که نه چې دا سویډن والا ویډیو ورته مخته ورغله دا قرآن شریف چې سوځولی وو ار یو کس به ویډیو ډیلیټوله په ویډیو ډیلیټولو کار نه کېږي خروره د دې خلاف به اواز اوچتوي اله به دا شی لرې کیږي اوس دا ګیم دی زه به ډیلیټ کړم هغوی ته خو دې که موږ یې ډیلیټ کوو که وی کوو که سم وکړو هغوی ته خو دې فایده نه رسیږي که نه موږ به د دې خلاف اواز اوچتو که زه اوس دا ګیم ډیلیټ کړم بله ورځ پکې دا سیز راشي ستاسو په مخله چپه چې یار یو ایسټ به وي د خلاف به ویډیو جوړولې او دم ګیم ډیلیټ کړی داسې فضول بیا به دا خبرې زه به دا ویډیو فل په یوټیوب اپلوډوم زه په ټیک ټاک دا نه شم اپلوډ کولی دا به زه په یوټیوب اپلوډوم خو د الله د رضا دپاره چې یو داسې سیز راشي د هغې خلاف اواز اوچتوي روفي بای په چا باندې به تنقید نه کې چې دا د الله نوم نه دی بس د خپل ویوز دپاره په ده کې د ویوز صحیح دا ویوز ماته جنت کې راکوي زه د خپل اسلام باندې دومره دغه یم الحمدلله د خپل سر پی ورکوم او ته خریدلې راپاسې وروره ږیره د الټه سیډوالې ده ته وایي دا د الله نوم نه دی چا پکې دا د مفتي نه تپوس کړی دی بعضې خلک وایي وایي دا اوس سورت النور راغلی دا که مفتي صاحب ته وښه چې دا سورت النور دی او که نه دی یا زما وروره دا ګیم ته کې که مفتي صاحب یې کوي که قرآن شریف دې لږ ویلی او په قرآن باندې پوهېږي خالي ورته وګوره ستا پې دماغ خولاو شي هغه زبر او زیر یې هم درته پکې ورکړي دي نور څه شی واړی په دې کې د ګیم ډیلیټولو هېڅ کار نشته دی که تاسو ګیم ډیلیټوئ بالکل ډیلیټ کوي په ده باندې ستاسو سم نه کیږي او نه پیدا هغوی څه کیږي که تاسو ګیم ډیلیټ کوي او که ډیلیټ نه کوي د ده خلاف ودرېږئ رپورټونه پې ووهئ زه په یوټیوب کې ویډیو اپلوډوم که نه دا ویډیو تاسو فل وګورئ که نه تاسو به دماغ بالکل کلاو شي بیا دا خو هغه خلک دي که نه دا د یهود بچی دي دا د انګریزانو زامن دي مونږ خو چې سوچ کوو وروره مازیګر ته به یو سیز وکړو وروره مونږ چې کشکې م دا نه وی کړی او دا رامیان چې دا سل کاله مخکې سوچ لري دوی پوره قرآن پړاو کړی دی قسم مې دی په خدای چې په ټکي ټکي خبر دي بس تاسو پښتنو ته د الله هدایت وکړي او خاص کر دا د روفي او د غازي په شان دي خلک نور هم راته الله خوشحاله او بد لره خو لږ سوچ کوئ چې کومه کار کوئ پهله سوچ کوئ صحیح شوله السلام علیکم